افغانستان د ننګرهار ولایت هسکی مینه ولسوالۍ په یو مسجد کې د یوې چاودنې له کبله په لسګونو کسان وژل شوي دي. سوریه د امریکا په غوښتنه په سوریه کې د کوردي جنګیالانو پر ضد له 15 ورځني اوربند سره د ترکیې له هوکړې ساعتونو وروسته په هوایي عملیاتو کې نن جمعه 15 ملکیان ووژل شول. هسپانیا د کاتالونیا د بیلتون غوښتونکو مشرانو د زندانی کېدو په تړاو لاریون کوونکو په بارسلونا ښار کې لاریون کوي. لبنان د اقتصادي بحران د حل لپاره د حکومتي ګامونو پر وړاندې لاریون دوهمې ورځې لپاره هم دوام درلود. مکسیکو د پنجشنبه په ورځ وسلوالو کسانو د مخدراتو توکو د لوی قاچاقبر الچاپو زوی هوګایون الچاپو د پولیسو له ولکې آزاد کړ.